د دکاندار مانه نه راځي او د دکانداري مانه د دو ضرب دو مساوي لس. و د نر بچیا ځانه د کتابونو یو دکان واچوه. د کتابونو دکان؟ او که نه د ده په شان مهرباني سلام علیکم یالکا د ګودان نه د اوردی او د پختای غا کتابونه السلام علیکم دکاندار جی پیلار جی پختو ماندی پختے وین خاز خرد د ما ګول ګپ ما شوم بچي کتابونو قیمت باندې دیتا خلکو ته پختي ما تو کی زدا اه وای بابا سه خدمت حکم از د ما ګول ګپ ما شوم بچي سکول باندې پاس ده دی باندې کتاب پکار دی جی ها کتابونه ډیر یالکا کتابونه حددار ته وای چې د فرامړی کا د میډل سنډر پیلار جی د دې سټینډ روډ باندې ډیرو چته چوپ نه خان خمبیر چوپ نه او یا خدای خپل بم کور کې سلا کړی و نو بیا به ال راتلې زما د مزوري وخت له خراب وي زره کوي کنه دکاندار جی غصه باندې ولې کېږي ما ځان باندې فیروز روډ دې کتابونه ور کان دا ګور دا ټیک شو یا لکا جی دا ایکس وای زد بندلی دے مسٹر ڈبول راوالا پیلار جی مامون دی ڈبو سویلو خاده ده ما گل گفت ماشو بابا دا سفر ساد می دیر زان سر رابا مخه کرده ده بساد نیر باندی تی باندی چه حالت خوری خاده دکاندار جی باندی پول مرزی ده ده چه سکی تی کئی فکر مکوا پیلار ده کتابو نوڑو للا زیگا دا گاڑی باندی راولو تو گورا اول دا دی قیمت دل تخلاص که چه پیسی سر بچت چی که نا نو بیاوالا گدا گاڑی واخلا سی مطبل دا دکاندار جی مطلب دا اوہو دا سپا مصیبت واولی دم یا لکه دا سگی زی کتاب مانی چی کم تا مانی مف پیسی ور کم سی خدا زرکا پیلار جی قیمت مانی وران کیلے دے پانچ مانی پدر جوڑ کیلے دے یا لکا تا چر تا با بازار کی دا باتنگانو سارم دا سی نرخ کڑے دے دکاندار جی انصاف باندے کار والا یار او کتابونو باتنگان باندے سو فرق بکار دے پیلار زی تش کتابونو مانی اخل کابی ما مانی مامو جانور کی گورا مسٹر ڈبو چی کتابونو اخلی نو کابیانی بور سر خام خاخلی پیلار ما باندې بیا ډبو شوی زه نه باندې اخلم چې نه اخلې نو ما هم در پسې سوال جواب نه دي کړی مسټر ډبو زه ځه کتابونه دلم مامو جان والي زه نه باندې